أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دا كتاب سرور كائنات تجوند بان تريه سيلك السويدي تشيلك الهاج ملاينا إطلاع علمي ابن مولانا محمد أنور رحمة الله عليه. محمد رسول الله فزوان كي دا وچني واجاز تاستو عند كوام تراغل ما ختاسو دا چينل سبسكرايب كي او په پښتو کې به دا یو شنی واقع درته وړاندې کړم. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په حلف الفضول کې ګډون او اشتراک کړی دی. حلف الفضول یعنی د مظلوم د حقوقو د اخستلو د پاره قسم. د حلف الفضول جوړېدل یو قصه لري. هغه دا چې د اهلی یمن څخه یو نفر مکې مکرمې ته د تجارت د پاره څه مال راوړی و او دغه مال یې پر عاص بن وائل په پور خرڅ کړی. عاص بن وائل د مشهور صحابه عمر بن العاص رضی الله عنه پلار دی. او عاص بن وائل د مکې مکرمې او قریشو د سردارانو څخه دی. عاص د دغه یمنی څخه مال د پور پر قسم اخستی و او پیسې یې نه وې ورکړي. کله چې یمنی غوښتنه چې خپل وطن ته ولاړ سي نو عاص ته ورغلی چې زما پیسې راکړه، غواړم چې خپل وطن ته ولاړ سم. مگر عاص بن وائل د سبا او بل سبا وعده ورکوي او معطله کوي. څو د یمنی صبر پای ته ورسېدی او د آخر وار د پاره عاص ته ورغلی، ویل پیسې پیسې مې راکوي که یا؟ عاص ویل یا ورځه، هر څه چې د په وس پوره وي هغه وکړه. زموج د وطن ځینې کسان هم داسې وو چې د عربیت چې د غریبانو حق به یې نه ورکاوه. موږ مخکې ویلي وو چې هلته د ځنګله قانون وو. هر زورور به کمزوري خوړلی، اوس هم عاص ظلم کوي. یعنی مسافر او بیچاره دی، نه یې قوم سته نه قبیله، څوک نه لري چې د ده مرسته وکړي. اوس په حیرت کې دی چې څه وکړي. آخر هغه دار الندوه ته ورغلی کوم چې د قریشو د ټولنو ځای و. هلته قریش سره راټول و او یمنی په شعر او بیتو سره له ظلمه څخه شکایت شروع کړی. خاصتاً د قریشو له ظلمه ویل که تاسی پر دغه ظلم خوله پټه کړئ نو تاسی هم د ده ملګری یاست، او په الله سره قسم چې په ټولو عربو کې به ستاسی نوم دربد کړم. څرنګه چې د قریشو نور مشران په دې کار نه راضي، ځکه دوی د مکې مکرمې او قریشو مشران دي او د عربو سرداران دي، او که د دوی له ظلمه خلک شکایت وکړي دا د دوی دپاره شرم او پیغور دی، او په عربو کې د دوی نوم بدیږي. نو د قریشو څو نفره سره یو ځای شوه او پر دې عهد او قسم وکړی چې د هر مظلوم مرسته به کوو او د ظالم څخه به یې حق وراخلو، که څه هم دغه ظالم هر څوک وي. دغه کار په اول کې درو نفرو شروع کړی چې د هر یوه نوم فضل و. نو ځکه دغه قسم ته حلف الفضول ویل کیږي. او څوک بیا وایي چې دغه قسم ته په دې سبب حلف الفضول ویل کیږي چې فضول په عربي کې حقوقو ته وایي. نو حلف الفضول یعنی د حقوقو د اخیستلو دپاره قسم، او د مظلوم او د هغه د حقوقو د دفاع دپاره قسم. نو دغو درو نفرو په الله سره قسم یاد کړئ چې هر مظلوم چې په مکه مکرمه کې وي، که د اهل مکې څخه وي یا د بل ځای وي، د هغه دفاع به کوو او د ظلم څخه به یې حق وراخلو، که څه هم دغه دفاع زموږ په وینو او زموږ په مرګ سره وي. خو د مظلوم حق به د تورې په زور ورته راګرځوو او بیا یې اهل مکه سره یو ځای کړل. ویل څوک زموږ سره په دې قسم کې ملګری کیږي؟ د مکې مکرمې ډېر خلک د دوی سره په دغه قسم کې ملګری او یو ځای سوه، چې د هغو جملې څخه
یو هم محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم د قربان سم. البته دا قصه د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تر بعثت مخه و بیا نو دغه نفر ټول سره یو ځای شو، توری او اسلحه یې واخیستل. د عاص بن وائل کور ته ورغله او عاص بن وائل ته یې وویل، موږ قسم کړی دی چې د هر مظلوم سره به مرسته او کومک کوو، نو د دغه سړی حق ورکړه، که یې نه ورکوې موږ دې وژنو.